ده جنگ بدر ولا مقبره ده دلته كده بقول ده جنگلي وانا غبطه دي دلته ده جنگ بدر مقبره ده دلته كي غار چې کوم دا دوړه سره تا بیل بیل شایان دي ني بیل بیل کلر ده دا سپین ده دغه د سیټه دا غرونه چې کوم دي هغه ټول دي دای چې کلا جنگ بدر میدان لگے دال بیا لپک اخر کے پا فرشتے نہ دے لے کڑے گا نا پو جنگ دے پرا ہیلپ دے پرا نو آغا بیا ایکیم دے مندے فرشتے نہ دے لے شوی آغا زوی آغا غار سپین دا لشکی دے سپین مدے رانتے نورا جکیم دینار والی سعودیہ کے غون غرنہ دا سے تو